Bismillahirrahmanirrahim. په دې سلیډ کې د एग्जांपल سوال کو. Suppose set score roughly follows a normal distribution in the US population of college bound student with range restricted to 200 to 800. اوس پتا سوې چې دا سیټ څه شي دی نو ګوره د اس نه مطلب دی سکولاسټیک، د ا نه مطلب دی اپټیټیوډ، د ټی نه مطلب دی ټیسټ. سکولاسټیک اپټیټیوډ ټیسټ دا یو انټری ټیسټ دی څنګه چې په پاکستان کې ایټا ټیسټ دی، صحیح ده. نو د په یونایټډ سټیټ کې دا سیټ ټیسټ د کالج سټوډنټس نه اخیستل کیږي with range restricted to 200 to 800 او دوی وایي چې د سیټ سکور نارمل رینج دی د 200 نه والا د 800 پورې. The average math set score is 500 with a standard deviation of 50. او دوی وایي چې په دې سیټ ټیسټ کې د میتھس لپاره چې کم ایوریج مین سکور دی هغه 500 دی او د هغې سټینډرډ ډیویشن دی 50. صحیح ده. نو ګوره په دې اگزامپل کې موږ له ډیټا راکړې ده، مین ایوریج موږ له راکړی دی 500، سټینډرډ ډیویشن راکړی دی موږ له 50. نو ګوره دلته کې موږ ولیکو چې موږ سره مین دی 500، سټینډرډ ډیویشن دی 50. نو موږ به د 500 سره 50 جمع کو او 50 به د ماینس هم کو. نو چې کله موږ د 500 سره 50 جمع کو نو 550 راځي، چې د 500 نه موږ 50 ماینس کو نو 450 راځي. 450 او 550 دا موږ سره فرست سټینډرډ ډیویشن دی، دا سه موږ سیکنډ سټینډرډ ډیویشن معلومو. نو د 550 سره به 50 جمع کو او د 450 نه به 50 ماینس کو، صحیح ده. نو چې کله موږ د 550 سره 50 جمع کو نو 600 رالی، د 450 نه چې کله موږ 50 ماینس کو نو 400 رالی. نو 400 او 600 دا موږ سره سیکنډ سټینډرډ ډیویشن دی، صحیح ده. دا سه موږ تھرد سټینډرډ ډیویشن معلومو. نو ګوره د 600 سره موږ 50 جمع کو نو 650 رالی، د 400 نه موږ 50 ماینس کو نو 350 رالی. 350 او 650 دا موږ سره تھرد سټینډرډ ډیویشن دی. به تاسو نه کوېسچن کړی دی په دې اگزامپل کې، به تاسو نه کوېسچنز کړی دي what percent of the student will have score between 450 and 550. تاسو ته وایي چې هغه سټوډنټس چې د هغوی سکور د 450 نه والا د 550 پورې راغلی دی د هغوی پرسنټیج معلوم کړي. نو ګوره دا پرسنټیج به مونږه د امپیریکل رول مطابق معلومو. ګوره د 450 نه والا د 550 پورې دا موږ سره فرست سټینډرډ ډیویشن دی او د امپیریکل رول مطابق په فرست سټینډرډ ډیویشن کې موږ سره 68% ډیټا فایل کیږي، صحیح ده. نو د فرست نمبر کوېسچن آنسر موږ سره رالی چې د هغه سټوډنټان چې د هغوی سکور د 450 نه والا د 550 پورې دی نو د هغوی پرسنټیج 68% دی او دا راته ځلاندې آنسر کې مخیمه چې 68% of the student will have score between 450 and 550. صحیح ده. دا 68% موږ څنګه معلوم کو؟ دا موږ د امپیریکل رول مطابق معلوم کو. دا سیکنډ نمبر کوېسچن معلومو. what percentage will be between 400 and 600. هغه سټوډنټان چې د هغوی سکور د 400 نه والا د 600 پورې دی د هغوی پرسنټیج معلوم کړي. نو ګوره د 400 نه والا د 600 پورې دا موږ سره سیکنډ سټینډرډ ډیویشن دی او د امپیریکل رول مطابق په سیکنډ سټینډرډ ډیویشن کې موږ سره 95% ډیټا فایل کیږي. نو دې آنسر موږ سره رالی چې هغه سټوډنټ چې د هغوی سکور د 400 نه والا د 600 پورې دی هغه موږ سره 95% دی او دا راته لاندې په آنسرز کې مخیمه چې 95% will be between 400 and 600. هغه سټوډنټس چې د هغوی سکور د 400 نه والا د 600 پورې دی د هغوی پرسنټیج موږ سره 95% دی. دا سره د تھرډ نمبر کوېسچن آنسر معلومو. what percent will be between 350 and 650. نو ګوره د هغه سټوډنټان چې د هغوی سکور د 350 نه والا د 650 پورې دی د هغوی پرسنټیج معلوم کړي. نو ګوره د دې 350 نه والا د 650 پورې دا موږ سره تھرډ سټینډرډ ډیویشن دی او د امپیریکل رول مطابق په تھرډ سټینډرډ ډیویشن کې موږ سره 99.7% ډیټا فایل کیږي. نو ګوره د دې آنسر موږ سره رالی چې هغه سټوډنټس چې د هغوی سکور د 350 نه والا د 650 پورې دی نو هغه موږ سره 99.7% دی د هغوی، صحیح ده. او دا په آنسر کې تاسو له لاندې درکړي دي چې 99.7% will be between 350
and 650 هغه سټوډنټس چې د هغوی سکور د 350 نه والا د 650 پورې دی هغه موږ سره 99.7% دی. صحیح ده. دا موږ څنګه معلوم کړه؟ دا موږ د امپیریکل رول مطابق معلوم کړل. صحیح ده. په دې سلایډ کې موږ سره د اگزامپل کور کیږي. راځو نیکسټ سلایډ ته. د سټینډرډ نارمل ډسټریبیوشن Z دا خبره یاد ساتئ چې سټینډرډ نارمل ډسټریبیوشن دا موږ په Z باندې ډینوټ کوو. دا د MCQ لپاره یاد ساتئ. صحیح ده. All normal distribution can be converted into standard normal curve by subtracting the mean and divided by standard deviation. ګوره په دې ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې کله موږ یو سټیټسټیکل ډیټا سټینډرډ نارمل کرو ته کنورټ کوو. صحیح ده. نو د هغې لپاره ضروري دا ده چې موږ د ډیټا نه مین سبټریکټ کو او ډیوایډ کو په سټینډرډ ډیویشن باندې. بیا ورې په دې ډیفینیشن کې تاسو ته دا خبره کوي چې کله موږ یو سټیټسټیکل ډیټا سټینډرډ نارمل کرو بل شیپ کرو ته کنورټ کوو نو د هغې لپاره ضروري دا ده چې موږ د ډیټا نه مین سبټریکټ کو او بیا ډیوایډ کو په سټینډرډ ډیویشن باندې. تاسو لګوره فارموله هم درکړې ده ZZ is equal to x minus mu divided by sigma. اوس د زه دا فارموله ایکسپلین کوم. په دې فارموله کې موږ سره دا x دا موږ سره ډیټا ده. صحیح ده چې دا تاسو ته یاد وي. په دې فارموله کې دا میو دا موږ سره مین دی او په دې فارموله کې موږ سره دا سیګما سټینډرډ ډیویشن دی. د دې فارمولې په ذریعه به موږ په دې یونټ کې ټوټل نومیریکل سال کوو چې دا فارموله تاسو ته په فنګر ټپس باندې یاد وي. ګوره فارموله څه ده؟ Z is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation. دا فارموله د ټوټل نومیریکل لپاره ډیره زیاته ضروری ده. په دې فارموله باندې تاسو دا ټوټل یونټ کور کیږي نو چې دا تاسو ته فرست اف آل دا یاد وي. صحیح ده. بیا بله خبره دوی دا کوي somebody calculated all the integral for standard normal and put them in a table so we never have to integrate. دوی وایي چې د standard normal curve لپاره کوم انټیګرلز دي صحیح ده دا موږ سره په یو ټیبل کې موجود دي او دا موږ سره آلریډي کلکولیټ شوي دي دا به موږ نه کلکولیټ کوو. بیا ورئ د دې standard normal curve لپاره چې کوم انټیګرلز دي دا انټیګرلز تاسو ته یادوي دا درته زه ښیم. دا ټوټل موږ سره د سټینډرډ نارمل کرو دپاره انټیګرلز دي. صحیح ده. نو دوی په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې دا انټیګرلز دا موږ سره آلریډي کلکولیټ شوي دي او موږ سره په یو ټیبل کې موجود دي چې کوم ته موږ زی ټیبل وایو. دا خبره کوي دوی. صحیح ده. سو وی نیور هیو ټو انټیګریټ او موږ ته دا ضرورت نشته چې موږ دا ویلیوز انټیګریټ کو. صحیح ده. دا آلریډي موږ سره په یو ټیبل کې موجود دي چې کوم ته موږ وایو زی ټیبل. صحیح ده. او زی ټیبل کوم یو دی؟ زی ټیبل موږ سره دا موږ سره زی ټیبل دی چې دا تاسو ته یاد وي. Even better computers now do all the integration او دی وی چې نن سبا زمانه کې موږ سره better softwares موجود دي better computers موجود دي چې هغوی دا انټیګریشن کوي. صحیح ده. خو موږ ته د انټیګریشن دپاره ضرورت نشته دی چې دا موږ خپله انټیګریټ کړو ځکه چې دا موږ سره په یو ټیبل کې موجود دي چې هغې ته ویلی کېږي زی ټیبل. راځو نیکسټ سلایډ ته. The Z-score tell us how many standard deviation there are between the selected score x and the mu mean. ګوره دا موږ سره mu mean دی دا پلس 50 دا موږ سره selected score x دی. let suppose دا minus 50 دا موږ سره selected score x دی. نو دوی په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې Z score موږ ته ښیي چې د mean نه واخله د selected score x plus 50 د مین نه واخله د سلیکټډ سکور ماینس 50 په منځ کې څومره سټینډرډ ډیویشنز دي. بیا ورئ په ډیفینیشن کې دا خبره کوي زی سکور موږ ته وایي چې د مین نه واخله د سلیکټډ سکور ایکس پلس 40 د مین نه واخله د سلیکټډ سکور ایکس ماینس 40 په منځ کې څومره سټینډرډ ډیویشنز دي. زی سکور موږ ته ښیي چیرې د مین نه واخله د سلیکټډ سکور x پلس 20 د مین نه واخله د سلیکټډ سکور x ماینس 20 په منځ کې څومره سټینډرډ ډیویشنز دي. صحیح ده. د دې ډیفینیشن مقصد دا دی. صحیح ده. بیا ورئ د زی سکور سمپل مقصد دا دی چې دا موږ ته ښیي چې د مین نه واخله د سلیکټډ سکور x په منځ کې څومره سټینډرډ ډیویشنز دي. صحیح ده. د دې مقصد دا دی. راځو نیکسټ سلایډ ته.
په دې سلایډ کې د ایگزامپل سال کو دا ایگزامپل د ایگزام حواله سره ډیر زیات امپورټنت دی ځکه چې په ایگزام کې داسې ټایپ کوېسچن راځي نو ګوره ایگزامپل دی واټس د probability ګوره probability ویل کېږي chances ته صحیح ده واټس د probability of getting a math set score of 575 or less په دې ایگزامپل کې تاسو ته دا خبره کوي چې په سیټ ټیسټ کې د میتھس لپاره د 575 سکور یا د دې نه کم پروبیبلیټي معلوم کوي چانسز معلوم کوي بیا ورې په دې ایگزامپل کې تاسو نه ډیمانډ دا کوي چې په سیټ ټیسټ کې د میتھس لپاره د 575 سکور یا د دې نه کم چانسز معلوم کوي پروبیبلیټي معلوم کوي نو ګوره دا پروبیبلیټي به مونږه د دې فارمولې په ذریعه معلومو فارموله ده z is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation په دې ایگزامپل کې تاسو له ویلیوز درکړي دي دا x تاسو له درکړي دي 575 دا mu تاسو له درکړي دي 500 دا sigma standard deviation درکړي دي 50 نو according to the formula دا ویلیوز په دې فارموله کې مونږ پوت کوو نو ګوره z is equal to x مونږ سره 575 ته minus mu mean مونږ سره 500 دی sigma standard deviation دی مونږ سره 50 د دې فارمولې مطابق د 575 نه مونږ 500 لري کو او په 50 به ډیوایډ کو نو مونږ سره به 0 شي نو ګوره چې کله مونږه د 575 نه 500 ماینس کو نو ګوره مونږ سره راځي 75 divided by 50 صحیح ده نو چې کله مونږ 75 په 50 ډیوایډ کو نو د زی ویلیو مونږ سره رااله 1.5 ګوره دلته کې تاسو ته پروف شوله چې زی مونږ سره 1.5 څنګه رااله د 575 نه مونږ 500 ماینس کو او په 50 ډیوایډ کو نو زی ویلیو مونږ سره رااله 1.5 اوس په دا 1.5 مونږ په زی ټیبل کې ګورو او د دې لپاره به زی ویلیو معلومو نو راځو زی ټیبل ته ګوره دا مونږ سره دی زی ټیبل په دې زی ټیبل کې د 1.5 مونږ سره دا دی ګوره دا 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 نو ګوره دا مونږ سره 1.5 دی او په زی ټیبل کې د 1.5 د لپاره ویلیو دا 0.4332 0.4332 دا موږ سره د 1.5 د لپاره په زی ټیبل کې ویلیو ده نو ګوره دا ویلیو یاد ساتئ واپس خپل سلایډ ته ځو دوی دلته بله خبره کوي look up z 1.5 in the standard normal chart and that is 0.4332 دوی وایي چې کله موږ په زی ټیبل کې د 1.5 د لپاره زی سکور وکتو نو هغه موږ سره رالی 0.4332 اوس که موږ د 575 یا د دې نه کم سکور پروبیبلیټي معلومو نو د 0.4332 سره به موږ 0.5 جمع کوو اوس په تاسو وایي چې د 0.4332 سره موږ د 0.5 ولې جمع کوو نو ګوره د هغې مین وجه دا ده ګوره دا موږ سره سټینډرډ نارمل کرو دی صحیح ده د دې دا سنټر دا موږ سره مین دی نو دا خبره یاد ساتي چې د دې کرو دا لیپ سایډ دا موږ سره د 0.5 برابر دی او دا رایټ سایډ موږ سره د 0.5 برابر دی په ډیټا کې موږ له راکړی دی 575 نو ګوره د دې کرب دا رایټ سایډ 0.5 خو موږ سره شته 575 خو د دې دا لیپ سایډ موږ سره نشته دا 0.5 موږ سره نشته او په ایگزامپل کې موږ نه ډیمانډ دا کوي چې د 575 نه کم سکور معلوم کوي نو په دې وجه به موږ دا لیپ سایډ 0.5 د دې 0.4332 سره جمع کو نو موږ سره به پروبیبلیټي راشي نو چې کله موږ د 0.4332 سره 0.5 د دې کرب دا لیپ سایډ جمع کو نو موږ سره پروبیبلیټي رااله 0.9332 ګوره موږ سره پروبیبلیټي رااله 0.9332 اوس په دا 0.9332 لپاره 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ سره به پرسنټیج راشي نو چې کله موږ 0.9332 لا په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ سره رااله 93.32% نو د 575 یا د دې نه کم سکور 93.32 پروبیبلیټي ده چې په سیټ ټیسټ کې بعد د میث سکور دا راځي بیا ورئ د دې نه موږ سره دا پروف شو چې په سیټ ټیسټ کې د میث سکور دپاره د 575 سکور یا د دې نه کم پروبیبلیټي چې کم ده هغه 93.32 ده صحیح ده نو دې کې موږ سره اگزامپل کور شو راځو نیکسٹ سلایډ ته بل اگزامپل سال کو another example سال کو صحیح ده
Suppose the score in a test have a normal distribution with the mean 70 and standard deviation equal to 5. تاسو ته وایي چې سپوز کوي چې د یو ټیسټ سکور نارملی ډسټریبیوټ شوی دی مین 70 دی سټینډرډ ډیویشن یې موږ سره 5 دی بیا تاسو ته وایي چې assume the student need to get at least 60 in the test to pass the course او تاسو ته وایي چې assume کوي تاسو داسې وګڼئ چې سټوډنټانو له at least 60 مارکس پکار دي چې دوی دا ټیسټ پاس کی بیا تاسو نه په دې اگزامپل کې کوېسچن کړی دی what percent of the student who take this test are able to pass the course تاسو ته وایي چې هغه سټوډنټس چې هغوی دا ټیسټ پاس کی د هغوی پرسنټیج معلوم کوي بیا ورې په دې اگزامپل کې کوېسچن تاسو نه دا کړی دی چې هغه سټوډنټان چې هغوی دا ټیسټ پاس کی د هغوی پرسنټیج معلوم کوي صحیح ده نو ګوره په دې اگزامپل کې موږ له ډیټا راکړې ده میو مین موږ له راکړی دی 70 سیګما سټینډرډ ډیویشن راکړی دی موږ له 5 ایکس ډیټا موږ له راکړی ده 60 نو راځو په نیکسټ سلایډ کې دا ډیټا په فارموله کې پټ کوو سیده نیکسټ سلایډ د سټوډنټ پرسنټیج به موږ د دې فارمولې په ذریعه معلومو ګوره فارموله ده موږ سره z is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation اوس په موږ په دې فارموله کې ویلیوز پټ کوو نو ګوره z is equal to x ته موږ سره 60 minus mu مین دی موږ سره 70 ډیوایډډ بای سیګما سیګما دا 5 د دې فارمولې مطابق موږ به د دې ډیټا نه میو مین ماینس کو او په سټینډرډ ډیویشن 5 به ډیوایډ کو نو چې کله موږ د 60 نه 70 ماینس کو موږ سره آنسر رالی -10 ډیوایډډ بای 5 اوس په دا -10 په 5 ډیوایډ کو نو 5 1 زار 5 5 2 زار 10 نو موږ سره z برابر شو د -2 اوس په موږ په زی ټیبل کې د دې -2 دپاره ویلیو ګورو نو راځو زی ټیبل ته صحیح ده دا دی موږ سره زی ټیبل او دا دی موږ سره 2 نو دا خبر یاد ساتئ چې په زی ټیبل کې دا 2 موږ سره +2 دی او دا موږ سره -2 دی نو ګوره د په زی ټیبل کې د -2 دپاره ویلیو ده 0.4772 صحیح ده ویلیو څه ده موږ سره 0.4772 اوس راځو واپس خپل سلایډ ته دوی ګوره په دې سنټنس کې دا خبره کوي چیرې د ایریا انډر د کرو بټوین مین اینڈ -2 is 0.4772 and to the right side 0.5 we add 0.4772 and 0.5 and it come 0.9772 thus 97.72 student are able to pass دوی وایي که تاسو د سټوډنټ پرسنټیج معلوموئ نو تاسو به د 0.4772 سره 0.58 کوي نو تاسو سره به پرسنټیج راشي نو چې کله موږ د 0.4772 سره 0.58 کو نو موږ له آنسر راکوي 0.9772 اوس په دا 0.9772 موږ پرسنټیج ته اړو نو ګوره دا په پرسنټیج ته څنګه اړو ګوره 0.9772 ملټیپلای بای 100 نو چې کله موږ 0.9772 له په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ سره راځي 97.72 نو 97.72% سټوډنټ به موږ سره پاس کیږي خو اوس کوېسچن دا دی چې د 0.4772 سره موږ دا 0.5 ولې ایډ کوو صحیح ده نو ګوره د دې ریزن دا دی دا ګوره موږ سره یو نارمل کرو دی سټینډرډ نارمل کرو دی صحیح ده دا موږ سره دی سنټر دی مین او موږ له په ډیټا کې مین راکړی دی 70 ګوره د کرو دا لیفټ سایډ موږ سره د 0.5 برابر دی او دا رائټ سایډ موږ سره د 0.5 برابر دی نو ګوره موږ له ډیټا راکړی دا 60 نو د کرو دا لیفټ سایډ خو موږ سره شته خو د کرو دا رائټ سایډ دلته موږ سره موجود نه دی نو په دې وجه موږ د 0.4772 سره دا رائټ سایډ 0.58 کو نو موږ سره آنسر راکو 0.9772 اوس په دا موږ پرسنټیج ته اړو نو 0.9772 لا چې په 100 کې موږ ملټیپلیکیشن ورکو نو آنسر راکوي 97.72 او دې اگزامپل نه دا معلومه شوله چې 97.72% سټوډنټان به په 60 مارکس باندې دا ټیسټ پاس کوي صحیح ده نو په دې کې زمونږ اگزامپل کلیر شو راځو نیکسټ سلایډ ته بل اگزامپل سالو کوو په دې سلایډ کې دغه پریویس اگزامپل پارت نمبر بی سالو کوو صحیح ده
एग्जाम्पल दे what percent of the student who take this test are able to pass the course with a score of at least 65 دوی په एग्जाम्पل کې دا خبره کوي چې هغه سټوډنټ چې هغوی دا کورس په 65 مارکس باندې پاس کی دا غوی پرسنټیج معلوم کوي صحیح ده په دې اگزامپل نه ډیټا رالو نو ګوره مین میو تاسو له درکړې دی 70 سیگما سټینډرډ ډیویشن تاسو له درکړې دی 5 x ډیټا تاسو له درکړې دا 65 نو راځو نیکسٹ سلایډ ته سولوشن دا سوال کو او دا ویلیوز په فارمولا کې پټ کو نو نیکسٹ سلایډ ګوره فارمولا دا موږ سره z is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation اوس دا ویلیوز په دې فارمولا کې پټ کو نو ګوره z is equal to x ډیټا دا تاسو سره 65 minus mu mean تاسو سره دی 70 divided by sigma standard deviation دی تاسو سره 5 نو د دې فارمولې مطابق منګ به د 65 نه دا مین 70 ماینس کو او په سټینډرډ ډیویشن به ډیوایډ کو نو چې کله منګ د 65 نه 70 ماینس کو نو منګ له انسر راکې -5 ډیوایډډ بای 5 اوس به دا 5 په دې 5 ډیوایډ کو نو ګوره 5 1 زار 5 صحیح ده نو منګ سره z برابر شو د -1 صحیح ده او دا منګ سره -1 دلته کې راغلی دی اوس په منګه په زی ټیبل کې د دې -1 د پاره ویلیو ګورو نو راځو زی ټیبل ته دا د موږ سره زی ټیبل او دا د 1 صحیح ده نو دا خبر یاد ساتئ چې په زی ټیبل کې دا 1 + 1 حسابيږي او دا -1 حسابيږي نو په زی ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو دا 0.3413 دا ویلیو یاد ساتئ په زی ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو دا 0.3413 راځو واپس خپل اگزامپل ته ګوره تاسو ته وایي د ایریا کرسپونډینګ ټو -1 is 0.3413 تاسو ته وایي چې کله موږ په زی ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو وکتله نو هغه برابر ده د 0.3413 صحیح ده بل خبره دوی کوي thus adding 0.5 and 0.3413 is 0.8413 or 84.13% student are able to get at least 65 or more score دوی وایي که تاسو په 65 مارکس باندې د سټوډنټ پرسنټیج معلومول غواړئ نو تاسو د 0.3413 سره 0.58 کوي نو تاسو سره به پرسنټیج راشي نو ګوره منګه د 0.3413 سره 0.58 کو صحیح ده نو ګوره 3 + 0 3 1 + 0 1 4 + 0 4 3 + 5 8.0 نو چې کله منګه د 0.3413 سره 0.58 کو نو موږ له انسر راکو 0.8413 اوس په موږ د 0.8413 لا په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ سبا پرسنټیج راشي نو چې کله منګه 0.8413 لا په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ له انسر راکې 84.13% نو ردینه دا معلومه شو چې 84.13% سټوډنټ په 65 سکور باندې دا ټیسټ پاس کړي اوس کوېسچن دا جوړیږي کنسپټ دا وایي چې موږ د 0.3413 سره د 0.5 موږ ولې ایډ کوو د دې ریزن څه دی نو ګوره ریزن او لاجیک دا دی دا موږ سره ګوره یو سټینډرډ نارمل کرو دی صحیح د دې کرو دا سنټر دا موږ سره مین دی د دې کرو دا لیفټ سایډ دا موږ سره د 0.5 برابر دی او دا رایټ سایډ موږ سره د 0.5 برابر دی مین موږ له 70 راکړیو ډیټا موږ له راکړی و 65 صحیح ده نو که تاسو د کرب ته وګورئ د دې دا لیفټ سایډ 0.5 65 خو موږ سره موجود دی خو دا رایټ سایډ 0.5 موږ سره نه دی موجود صحیح ده نو موږ به د دې ایریا سره دا 0.5 ځکه جمع کوو نو چې کله موږ د 0.3413 سره 0.5 د دې کرب دا رایټ سایډ جمع کو نو موږ له انسر راکو 84.13% او ردینه معلومه دا شوله چې 84.13% به سټوډنټ په 65 مارکس باندې دا ټیسټ پاس کړي نو په دې کې زموږ دا اگزامپل کلیر شو راځو نیکسٹ سلایډ ته په دې سلایډ کې دا پریویس اگزامپل پارت نمبر سی سال کو صحیح ده اگزامپل دی what percent of the student
who take this test are able to get score between 60 and 75. په دې اگزامپل کې تاسو دا خبره کوي چې هغه سټوډنټس چې هغوی دا ټیسټ د 60 سکور نه والا د 75 سکور پر رینج کې پاس کی د دغه پاس سټوډنټ پرسنټیج معلوم کړي بیا وری په دې اگزامپل کې تاسو دا خبره کوي چې هغه سټوډنټان چې هغوی دا ټیسټ د 60 سکور نه والا د 75 سکور پر رینج کې پاس کی د دغه سټوډنټ پرسنټیج معلوم کړي نو ګوره په دې اگزامپل کې تاسو له ډیټا درکړی دا مین می تاسو له درکړی دی 70 سیګما سټینډرډ ډیویشن تاسو له درکړی دی 5 x ډیټا تاسو له دو درکړی دا یو x1 ډیټا تاسو له درکړی دا 60 صحیح ده بل x2 ډیټا تاسو له درکړی دا 75 یو x1 تاسو له دا درکړی دی او x2 تاسو له دا درکړی دی سیده اوس په مونږه د دې لپاره فارموله کوم استعمالو فارموله د موږ سره z score is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation په نیکسٹ سلایډ کې په سولوشن کې به مونږه په دې فارموله کې دا ویلیوز پټ کو نو موږ سره به پرسنټیج راشي صحیح ده راځو نیکسٹ سلایډ ته د دې سلایډ په لیفت سایډ به مونږه د 60 سکور لپاره z سکور معلومو په رائټ سایډ به مونږه د 75 سکور لپاره z سکور معلومو ځکه چې په اگزامپل کې مونږ دوه ډیټا راکړي دي یو ډیټا مونږ سره 60 راکړي دا بل ډیټا مونږ 75 راکړي دا صحیح ده نو ګوره فارموله د مونږ سره z score is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation اوس په دې فارموله کې مونږ ویلیوز پټ کوو نو ګوره z score is equal to x ته مونږ سره 60 minus mu د مین مونږ سره 70 divided by 5 standard deviation دی 5 د دې فارمولې مطابق مونږ به د 60 نه 70 ماینس کو او 5 standard deviation به ډیوایډ کو نو چې کله مونږ د 60 نه 70 ماینس کو نو مونږ له آنسر راکړي -10 divided by 5 صحیح ده اوس په دا -10 په دې 5 ډیوایډ کو نو 5 1 زار 5 5 2 زار 10 نو مونږ سره z برابر شو د -2 صحیح ده اوس په مونږ په z ټیبل کې د دې -2 د پاره ویلیو ګورو نو راځو z ټیبل ته ګوره دا د مونږ سره z ټیبل او دا د مونږ سره 2 صحیح ده نو دا خبر یاد ساتئ چې په z ټیبل کې دا 2 د +2 برابر هم دی او دا د -2 برابر دی په z ټیبل کې د -2 د پاره ویلیو دا 0.4772 0.4772 صحیح ده راځو اوس واپس اگزامپل ته کله چې مونږه په z ټیبل کې د -2 د پاره ویلیو کته نو هغه برابر ده 0.4772 اوس مونږه د 75 سکور د پاره z سکور معلومو نو ګوره فارموله د موږ سره z is equal to x minus mu divided by sigma standard deviation ویلیوز پټ کو په فارموله کې z is equal to x د موږ سره 75 minus mean دی mu 70 divided by sigma standard deviation دی 5 د دې فارمولې مطابق موږ به د 75 نه 70 ماینس کو او په سټینډرډ ډیویشن 5 به ډیوایډ کو نو چې کله موږ د 75 نه 70 ماینس کو نو موږ له آنسر راکړي -5 ډیوایډډ بای 5 صحیح ده اوس به دا 5 په 5 ډیوایډ کو نو ګوره 5 1 زار 5 نو موږ سره z برابر شو د -1 z is equal to -1 اوس به موږ په z ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو ګورو نو راځو z ټیبل ته په z ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو دا ګوره دا 1 دا موږ سره د -1 برابر دی او دا موږ سره د +1 برابر دی نو په z ټیبل کې د -1 د پاره ویلیو دا 0.3413 راځو واپس خپل اگزامپل ته کله چې مونږه په z سکور کې د -1 د پاره ویلیو وکړه نو هغه برابر ده 0.3413 صحیح ده ګوره دا د موږ سره سټینډرډ نارمل کرو د دې کرو دا سنټر دا موږ سره مین دی صحیح ده په دې ډیټا کې موږ سره مین 70 دی او په دې ډیټا کې موږ سره مین 70 دی نو دلته کې موږ مین ولیکو میو 70 د دې کرو دا لیفت سایډ دا موږ سره د 0.5 برابر دی او رائټ سایډ موږ سره د 0.5 برابر دی د دې کرو لیفت سایډ ته ډیټا د موږ سره 60 او رائټ سایډ ته ډیټا د موږ سره 75 د دې 60 ډیټا د پاره په z ټیبل کې ویلیو دا 0.4772 او د دې رائټ سایډ 75 د پاره په z ټیبل کې z ویلیو دا 0.3413
دوی دلته کې لاندې دا خبره کوي چې adding the two areas under the curve we got 0.8185 or 81.85 student score between 60 and 75. دوی په سنټنس کې دا خبره کوي کمنګه د 60 سکور نه والا د 75 سکور پوری د سټوډنټ پرسنټیج معلومو نو موږ به د کرب د لیفت سایډ ایریا 0.4772 او رائټ سایډ ایریا 0.3413 دا د یو بل سره جمع کو نو موږ سره بل سټوډنټ پرسنټیج راشي نو چې کله موږ 0.4772 او 0.3413 دا د یو بل سره جمع کو نو موږ آنسر راکړي 0.8185 اوس چې مونږ کله د سټوډنټ پرسنټیج معلومو نو مونږ به 0.8185 لا په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو چې کله مونږ 0.8185 لا په 100 کې ملټیپلای ورکړه نو دې موږ آنسر راکړي 81.85 نو ردینه دا معلوم شو چې هغه سټوډنټ چې د هغوی سکور د 60 نه والا د 75 پورې دی نو د هغوی پرسنټیج موږ سره معلوم شو او هغه دی 81.85 بیا وری د دې کرب د لیفت سایډ ایریا 0.4772 او رائټ سایډ ایریا 0.3413 دا موږ د یو بل سره جمع کړه نو دې موږ آنسر راکو 0.8185 اوس په دې 0.8185 لا موږ په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو چې کله موږ 0.8185 لا په 100 کې ملټیپلای ورکړه نو دینه پرسنټیج را لې 81.85 نو دینه دا معلوم شولا چې هغه سټوډنټ چې د هغوی سکور د 60 نه والا د 75 په منځ کې وي د هغوی پرسنټیج 81.85 دی او په دې کې موږ سره دا اگزامپل کمپلیټ شو صحیح ده راځو نیکسٹ एग्जांपल